ذلی جن سیکرٹری ذل مردان ہارون خان یو اہم اجلاس راو بللو دا اجلاس صدارت دا ذل صدر لطیف الرحمن پنگرانے کی اوشو چپدی اجلاس کی دا عوامی نیشنل پارٹی ذلی او سلور تحصیل کابینے شرکت اکڑو پدی موقع دا ذل صدر لطیف الرحمن دا یونین کونسل دا تنظیمونو اور راروان بلدیاتی انتخابات مبارک کی یو لائحہ عمل جوڑ کرل شو د تحصیلونو تنظیمونه مرګري او مشران دلته ناست دي ټول دلته کښې ناست دي څلور واړه تنظیمونه زما مرګري ناست دي هغوی ته زه درخواست کوم نن شپږم تاریخ دی شپږم تاریخ دی د ستمبر د میاشتې د نهمې میاشتې او د چیر دسمبر پورې چې کوم دی نو مهرباني وکړئ تاسو اکتوبر پورې ساتي دین بعد د دوانو کابینو د ذلی صدر او جنرل سیکرټری هارون خان په لائحه عمل ستاینه وکړه او پاهر کی دوائی ہیر اوشو